کلام د پاره بلنه ورکوم ارمان علي ارمان صاحب ته چې ترنم دی واورو. دا د غزل نه صرف مخکې یو دوه شعره ویم. اسیر صاحب د دیدنونو باران ووروا، د دیدنونو باران ووروا، د بیلتانه د اور ناسور خاوري کا. د دیدنونو باران ووروا، د بیلتانه د اور ناسور خاوري کا. راشه چې ستا سترګو ته وګوري نن، راشه د ستورو دا غرور خاوري کا. او دا غزل دی چې ځان ته په خپلو اوږو بار کړي سړی، ځان ته په خپلو اوږو بار کړي سړی، دا جدایي ذهني بیمار کړي سړی. او په پردو خولو پسې تلل نه دي پکار، په پردو خولو پسې تلل نه دي پکار، په خپلو سترګو دې اعتبار کړي سړی. په پردو خولو پسې تلل نه دي پکار، په خپلو سترګو دې اعتبار کړي سړی. او صادق امینه شعر دی چې ښه د صورت دې هم سنبال ساتي خو، ښه د صورت دې هم سنبال ساتي خو، لږ خپل سیرت دې هم سینګار کړي سړی. ښه د صورت دې هم سنبال ساتي خو، لږ خپل سیرت دې هم سینګار کړي سړی. او دا شعر دی چې دا بعضې خلک په پسته لهجه کې، دا بعضې خلک په پسته لهجه کې د ګړنګونو نه ګزار کړي سړی. دا بعضې خلک په پسته لهجه کې د ګړنګونو نه ګزار کړي سړی. او الاله خر دی اول په نیغه لار کړي سړی، خر دی اول په نیغه لار کړي سړی، بیا دې پې وروستو مطلب بار کړي سړی. وایي خر دی اول په نیغه لار کړي سړی، بیا دې پې وروستو مطلب بار کړي سړی. او ارمان د مینې د مذهب نه نه وړي، ارمان د مینې د مذهب نه نه وړي، که یو زر ځله په دار کړي سړی.